بل شرط د مونز د پاره هغه دا د خاص کر د نارینه و د پاره اکثره دا نوجوانان نارینه اذان اوري او جمعات ته نه راځي په جمع جماعت مونز نه کوي په دیرو کې مونزونه کوي په کورونو کې مونزونه کوي حالانکه الله رب العالمین فرمایي ورکعوا مع الراکعین او نبی علیه الصلاه والسلام په صفا الفاظ ویلي دي چې تاسو دلته د جمع له راځئ یو حدیث کې راغلی دی چې نبی علیه السلام وویل چې زما اراده وکړه چې د هغې خلکو کورونو ته اور واچوم چې کوم اذان اوري او جومات ته نه راځي د دې وجې نه اهل علمو په کبائر الذنوب کې دا ذکر کړی چې ګناه کبیره ده څنګه ګناه کبیره ده چې سړی اذان اوري او مونځ کوي او په کور کې کوي یعنی مونځ هم دې وکړو او بیم په ګناه کبیره کې اخته شوې ولې ځکه چې ته جومات ته رانلې التخلف عن الجماعه ده اهل علم لیکل ځکه په دې وعید راغلی دی چې د دې نه ته بار بار ته په کورونو کې په دیرو کې مونځونه کې دا ته په ګناه کبیره کې اخته وړه ګناه کې نه اخته مسلمان به د جمع اهتمام به کوي نو دا شروط چې کله راجمع شي نو د الله رب العالمین نه امید دی چې دا مونځ به الله تعالی بیا په خپل دربار کې قبلوي.